اول ته وسر سره کړو سوره خو مې ویلو کنه یو لرګي داسې خپل د پاسه لاسونه په خواره کې خپې او په غشو ته شېسته و. رسول الله مبارک او دو صحابه لګل پاسون جنان شه خوبه را پرانیزه اور مدینه ته راو دا معنی کښتا ځان خبرې برته نه کوم معنی کې دی وی ګوره. هغه دواړه صحابه پاسون لاړ او دو او کافی او حضور پاک و طویل کہ تاسو ورشه څوکیداران بھی خمک فکر مکه و تاسو با تنه خر تاسو نه بنه خبری نو چی ورا لیل نو گیر چا پیر څوکیداران کی نو لو شپا وا دی وی اس مونږه ونه لیدو او خو به بمرا کوس ک هغه را تاړو ک نه نه قتل مونږه نه لید کی را کوزم کا و اسوان امزان سره سملو اسونه مروان کی سحر شو سحر او اغیو قتل الکه خبیب نشتا اما شران نال تاسو بستر بلان دے یعنی مونتا او پتا نر لگے دے او دا سونو دا خبو سمان پراتے دے او مسلمانان دا غری دے اوڑے دے بس ور پسیشو نو کم اس چی درونی منڈا خوتے دا نشی والے کر نو دی سر پا اس ماندے خبیب پروتو درونو نو کافران ورو رسے دا چی اگر صحابو تا پتا ہو لگے دے لہ چی اس خو مونگ را لاندی کی گو زمون اس خو درون دے منڈا نشی والے نو خبیب بے وطا غرزاو او غیت ځان بچ کا عینی لیکلی دی زمکا اوش لی دا و خوبی پکی ورنا ناوات زمکا اوش لی دا خوبی پکی بلیع الارد و تاوائی سو تاوائی بلیع الارد زمکا کی ننواتی دی نو کافران چرا لیلوی کتن اد زمکی نشان پکی پروت دلتا لیو شوی دیتا سوی وصل اکا کرامت بوتاوائی کنبوائی کرامت دا ولی معجزہ پا حق دا پیغمبر کی کرامت او کرامت بعد الموت پا ہوتا ہے کہ نہ بھائی ہوتا خدا کہ نہ مانی دو سمانا بحبانی حوالہ میں درکلا دو سمانا وبعی سناسن اولی گلی شوی اوڑا لقد قریش و عاصم تا بس او یا کسان غریبانان خوی شیدان کرل کنا اس اگی پی خرسائی دا اگی سرون پی خرسائی جی پیسی والو چیز تا دشمن مر کردی نو بعی سا اولی گلی شوی ناسونی او ڈالا دا قریشو نا چاہتا ہو لے گلے شو آیا عاصم تا حین حدیثو چی خبر وکلے شو قریشو تا چی انہو قتل چی دے ملشوے نے سلا پارا ہو لے گلے شو انیو تو چی رات للو کی دے قریشو تا پیوشی میں نہ ہو پیوشی دا دے عاصم نا چی پی جندہ لے کے گی پا کمشی خلق پی جندہ لے کے گی لکا پا سر یا بعثو آیا بعث ناسو من قریشن بعثن یا بعثناسن اولی گلی شو یوڑا لدہ قریشو یا بعثناسن اولی گلی یوڑا لدہ قریشو بعثن یوڑا اخکر لرا عاصم ابن ثابت تا لیکل حدیثو اخبرو قریشو تا خبر ملو چو انہو قتلا ان یوتو جرات تلو شو دی قریشو تا پیوشی منہو دا عاصم نچے پی پیجند لکی چی سر دے وکان قتلا عاصم وجلیو یو سڑی عظیم من عظمائیم کی عقب ابن بی معید تے بدر کے سوک وجلیو آیا عقب ابن ابی معید فبعث اللہ لعاصم را اولی گا اللہ عاصم تا مثل ذلت پشان دوریت من الدبر غٹی مچے دمبر و تمنوائیو سو توائی لکا دا زنابیر سی دی زنبور دا غٹی غٹی مچے چیوی دا اللہ را وستے او پا دے سر تاوی دے دیتا سوائے دیتا با کلامت وائے کنا دا فحمد نو بچ کدے دمبرو ہو دے عاصم لرا من رستہم دا غید فوجنا نو قادر نشو ان یقطعو منہو شیئان نو عینی بہتو ٹولو لکلی دے دیوی دا دشپی براشو دا سر بطی پریکو زکر ڈمبری دشپی خپلو سلو تا دی نو دشپی دا ماخام نو خدای باران شروع او دا سی مضبوط باران اوشو دا سی سیلاب راغی چی سار دی ورلل نو دا اغا اوو شہداو دا یو کس لا شمدویو نلی دا اللہ تی بالخواچتا غیب پرل پکم طرف چی یو پتے نلی دش پی پی بارانو شو خلاص شو خبرہ تا سو پی شوی پی خبرہ کیا دین ادام معلومی گی چکا کافر و سرستا ملی دی کوششو کچراوی خلاص سے گیت دام تی معلوم شو خلاص شو بابا عسا کال کعب ابن مالک زک او دادی دو صحابو کرامتم تی معلوم شو کعب ابن مالک وی دادی علکا سند نشتا کعب دا تعلیق دا امام بخاری دی سدی تعلیق دی پیجندلی دی ستا وی معلق ستا وی ما حذفا
من مبدا اسناده واحد فاكثر نو د امام بخاري او د كعب پمنس کې هبلا واسطي دي ذکرو خلق ذکر کوي کعب ابن مالک وای بل د به سند راشد التعلیق درست را روان دي ذکرو خلق ذکر کوي چې مراره ابن ربيع عمري او هلال ابن اميه واقفي دو سړي صالحين قد شهدا بدران بدل تک صرف دا خبر اخکار اکلا شی مرارم بدری دے و حلالم بدری دے بس دو سر پسی شاہ يأمره يسألها وداعي ابو السنابل ابن ابو السنابل ابن قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليس عن يحيى النافع أن ابن عمر ذكر له ابن عمر تذكر شو سعيد بن زيد بن عمرو بن نوفل مرض بيمار ده ايه دا سعيد بن زيد دا ابن عمر سو پرون تیر شوی دي وای خدایا دا ترور خاون دي یا دا نشو سعيد بن زيد بن عمرو بن نوفل یو دا عشرا مبشرون ده او دا خذ نوم فاطمه فاطمه بنت الخطاب او دا عمر او خود دا دس شو علاکه وای دا ترور خاون ابن عمر کہ دے ذکر له ذکر وش ابن عمر تا کہ سعید ابن زید ابن عمرو بن نوفل رست لال شاہ مریضا بیمار دے وکانا بدریا دے مناسبت دا بابش او فی یوم الجمعہ دا مانا مکو جے جمعہ پر نہ جوڑے شے دے دا ذکر سر متعلق دے ذکر ذکر وش عبداللہ ابن عمر تا فی یوم الجمعہ ظرف دچا دے او آیا دا ذکر ذکر شو ابن عمر تا پرود دا جمعه جستا دا ترور خاون سعید ابن زید ابن عمرو بن نوفل مریض بیمار شو دا دی بدریو فرکیبا نو سور شو رکیبا الیه سور شو دتا سمت تب رکیبا و ذهب الیه رکیبا و ذهب الیه پس تا غیر تعال النهارو چی رود و چتا شوی و در ود نمورد در ود نشان دی چی نوار دی نوار چی رو چتی خلق وی رود و چتا را دا سی لس بجی نه بجی تیم وقت ربط الجمعة تو او نجمع نزدیو دا جمعه نو سب مراد دی وقت دا جمعه نزدیو سچه نزدیو وقت دا جمعه و ترک الجمعة تو جمعه پری خواد ولی تا پوست دی دینا دیر خبر معلوم شوی سو خبری تی معلوم شوی یو سعید ابن زید ابن عمر المفیل بدری دی بل دیتا معلوم شوا بل دای دیتا چه اطلاو شوا نو تا پوست دا مسلمان داتی ثابت شو دریم دیتا معلوم شوا کلا زوال نی داخل او ته سفر شروع کې شروع کولیش زوال نی راغلی او ته سفر شروع کې د جمعې پر بالکل شروع کولیش او چې زوال راشي بیا به ال ذکر جمعې منظور او بل دې سم معلومه شو ترکل جمعه چې باندو کې جمعې مون نشته ولی دې په ذل حلیفہ کې دې کوم ځای کې ذل حلیفہ ایو باندا وا نو که باندو کې جمعې مون بیا به داسې ویلو چې وا ذهب ال الجمعه ته جزا لار جمیلہ الی ذی الحلیفہ ترک لفظ جمعہ پر خود خواہ وقال اللیت نو بس دین خسر دمر معلوم اکلا کہ سعید ابن زید ابن عمرو ابن نوفل بدری بس
وزا وقال الليث لا تعليق امام بخاري نه دی ګوري ها مخکې قتيبه دی وګوره قتيبه نقل کوي د چا نه د الليث نه فرق څه شو هلته الليث يحيى نه نقل کو دلته حدثني يونس هلته د يحيى استاد نافع دلته ابن شهاب دی هلته د نافع استاد سوکو ابن عمر دلته بدل شو یعنی لیسا پوری خو سند یو دی قتيبه نقل کوي د لیسنا هلته د لیسنا مخکې سند جدا و دلته د لیسنا پس سند جدا شو څه وایي حدثني عبيد الله ابن عبد الله ابن عتبه چې ان اباه چې پلار د عبيد الله پلار یې څوک دی عبد الله ابن عتبه کتب خط ولیکه عمر ابن عبد الله ابن ارقم زهري ته دته یې خط ولیږه یأمرو چې زما د پلار عبيد الله حکم کو چاته د عمر ابن عبد الله ابن ارقم ته چې ته داخل شه په صبيعي بنت حارث استمیه او تپوس دی وکي د صبيعي نه د حدیث ته هغې چې د هغې یو حدیث دی واقعه ده مشوره د هغې معلومات را لواله ان يدخل نو ګورا عطف په يدخل باندې کې نو ان لاندې شو نو اغه منصوب ده منصوب کا یأمره ان يدخل على سعيه بن الحارث الاسلمي فان يسالها سبا شلکا پای او که په مجموعه عطف کې نو يسالو بو سوال دیو کی سوکا دا عمر کنه یا دی عبید الله وی دا ما پلار عبد الله عمر ته خط لیگا عمر تا چستا په غون کې دا صبح او سیږي نو دا غي او مشهور حدیث ته تپوستو کا حدیث معلومات والا چې پیغمبر مبارک دی له سره جواب ورکړو فیسأل رسول به کې دا عمر ابن عبد الله ابن ارقم ها د صبح عینا دا حدیث حدیث هدا یو مشهور حدیثو حدیث واقعا وعما دا اغه چې تپوستیو کې قال لها چې فرمایلی د صبح عید رسول الله صلی الله علیه وسلم حين استفتته د صبح عید تپوسو کو د حضور پاک نه استفتا ستوې طلب د فتوی فتوا پیجنه جواب په یو حادثه کې جواب چا کې په یو حادثه کې فكتب نو لال عمر تپوسه ته وکړه هغه جواب ورکړه نو عمر ابن عبد الله ابن ارقم تمام پلار عبد الله ابن عتبه ته واپس خطر ولېګو فكتب خطر ولېګو عمر ابن عبد الله ابن ارقم چاته عبد الله ابن عتبه ته د عبید الله پلار ته یخبرو چې خبر ورکړه دی عمر هو دما پلار لرا چې صبیعه بنت الحارث اخبرته ما له خبر را کړی دی چې انها کانت تحت سعد ابن خوله چې دا د سعد ابن خوله لاندې وه لاندې څه معنی بی بی وه او دا سعد څوک وو د بنو عامر ابن لؤي قبیلې نه و وکانه ممن شهد بدر دې مناسبت د باب شو چې سعد بدري فتوفیا نو وفات شو دا سعد ابن خوله عنها د صبیعینا په حجۃ الوداع کې وفات شو حجۃ الوداع د پیغمبر مبارک آخري حج وو د فرضیت نه پسې هم دغه یو حج کړی دی او ودا ورته ولې وایي پیغمبر مبارک صحابه نه رخصت اخیستی دی لعلی لا احج بعد عامی هذا خذوا عنی مناسککم ما نه د حج چرونه زده کې لعلی لا احج بعد عامی هذا نو ځکه ورته حجۃ الوداع وایي وهي حامل نو خاون مې مړ شو په حجۃ الوداع کې ودا حامله وه نو درنګ یې تیر نه کان وضعت حملها چې وضع یو که د حمل خپل پس د فاز د خاون نه نو فلما تعلت من نفاسه کې د نفاس نه پورته شوه پورته دا چې د نفاس مودې ختم شو څلوېښت ورځې نو ځان یې ډولې کړې الخطاب چې څوک خطاب جمع د خاطب ده خطبه یخطبو خطبة تقریر ته وایي او خطبه یخطبو خطبة ښځې غوښتو ته وایي ځان یې ډولې کړ ډولې دا چې خپلې جامې واچولې رانجه مانجې پورې کړ نکري دي چې څوک مې وغواړي عربو کې دا رواج وو نو داخل شو علیها په دې صبیعي ابو سنابل ابن باکک رجل من بني عبد الدار د بنو عبد الدار قبیلې سړی و د دې رشته دار نو فقال لها نو اوې دې ابو سنابل صحابي لها دې صبیعي تا ما دې څه شي بي دي مال را تعویل تجمل تل الخطاب اترجين النکاح د نکاح را تک و انك والله ما انت بناكح ته نکاح کوون کې نه ناکه نه مراد زو نکاح بواله ناکه حتن پکارو حتى تمر عليك أربعة أشهر وعشر ذكا دا خاون دا مرق عدة سمرة دي مولانا سيبا تلون مياشت الأسرة دي بس ذكا نانا والذين يتوفون عنكم يتوفون منكم أزواجكم سنگا دي يتربصن أنفس بأنفسهن أربعة أشهر وعشر قال صبيعته فلما قال لي كذا خبره وكلا جمعت علي الثياب فدان مجامع را جمع كلي يعني فردا مي وكلا حين امسيت تشبكي ما هي استنى لي شاهدت من باقي ولا شبي لا لا شبي امي فدان جامع را جمع كلي يعني خمي دان پٹكو اور علم رسول الله صلى الله عليه وسلم تا فسالت عن ذلك اذا ما خد خاون د وفاتنا لغير وقت بس بچيو شو او نفاسنا پورتشم ترور مياشت خمي ني پورا ولا سر دي
نفاس افتاني باني قد حللت حين وزعت حملي كي وزع ذا حمل مرالا نزا حلال بل خاون لا حلال امشالا نكالا هو أولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن وأمرني ما تحكمك بتزوج إن بدالي هذا ما أخوخي ما تظاهري وزي لسما لمشوى أغا أبو السنابل ابن بعكاك أغا أربعة أشهر ولا توكتر نمونغا تدبيق كوصا في أغا محمول لبغير حاملة ده غير حاملة عدة سمرة دي لك تلون ماشتي لسرة دي أو ده محمول شو بچا باندي وحاملة او دیکی ابعد الاجلین یو مسئله رازی رست بیدر تاویم نو حدیث نگان فیر مسئله معلوم شوی ولی یو خود دا معلوم شوا چی دا سبعی مخ کنی خاون سعد ابن خولا دا بدریم بل دیسا معلوم شوا حجت الودا که اغا وفات شوی دی بل دیسا معلوم شوا اغا دا که زان که عدت تیر شی نو زان دوله کولش دا خود تا بودا پارا بل دیسا معلوم شوا چی دا حاملی عدت پسده وایا فوضعی دا حمل یاد دیدی او بل سو دا مسئلی تا پوست کولشی دا دلال دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے با قیده تا پوستو با قیده معلوماتی واقشتل خلاص جو خبرا اس بزور پسی تابعهو مطابید دا لیس اسباغ مخی لیسو کنو ای خدای زما دا طالبان سنگا پسترگو دا غدی التا که مولانا سیب لیست چانا نقل کو دا یونس نکنه حقور یا لیست چانا کو دلتا اسبغ مطابید دا لیست او دا ابن وحب نکی او ابن وحب دا یونس نکی فرق سشو لیست دا یونس نبی ذات نقل کی وایا او اسبغ دا یونس نبی چا پواسطا کی دا ابن وحب وقال اللیست لیست سوی حدثنی یونسو حقور دا علم استاد یونس دیکنا عن ابن شهاب وسألناه يونس وي من ابن شهاب نسوالوك سألنا كي ضمير مرفوع چاہتا راجعه ده يونس تا او هو ابن شهاب تا وسألناه من سوالوك يونس وي ابن شهابنا نفقال ابن شهاب اخبرني محمد بن عبد الرحمن دا بلدك ولدا اغنى ده خا من تسوالوك چه سو بدرينة تنورو خايا وسألنا يونس ومن سؤالك ده ابن شهابنا ده سؤال موك قال ده بدرين وبطالق فقال أخبرني محمد بن عبد الرحمن بن صوبان ده ابن شهاب وي كمولا ده بن عامر بن لؤير كمحمد بن إياس بن بكير وكان أبوه ده محمد بن إياس بن بكير بلار إياس بن بكير ده شهد بدر نبل بدرية مخاو نو أخبر ده خبر ورقل ده هو چالرا محمد ابن اياس خبر ورکڑے دے محمد ابن عبد الرحمن لرا اوئے ہوئے خدایا خبر چاہ ورکڑے دے محمد ابن اياس وکان ابوہ پلار دا بک جملہ معترض دا پلار اياس شہد بدرن نو محمد ابن اياس اخبرا خبر ورکڑے دے ہو چاہ لرا محمد ابن عبد الرحمن لرا دس یا خدا دے کہ دا ما پلار بدری دے او یاد دے مخ کی حدیث او یاد بل سی دا اگه که جمال دی نو دا حدیث نا دلتا دری بدری ان معلوم شو ردی وگد حدیث نا یو سعید ابن دید ابن عمر ابن نفیل بدری دی یاد شو یو سعد ابن خول دی او یو دا محمد پلار چه ایاس ابن بوکیر دی بس بکو مولانا سی دا بخاری جلد اول دی اسلام علیہ وسلم باب سر سرابت دی ورہ مخ کے ذکر راغ دا چا ترقی دا ادنان اعلا تا روانا و یاد دیدی که ندی سنگ روانا و ادنان اعلا تا معاد کم سبا لنبی دا حسن خلق مرتبه سدا که مسلمان تا ضرر مرا سوا دویم دا حسن خلق مرتبه سوا الا ویا کنه یا که مواسات خیر خیر گلا دریم سوا مساوار سلورم سوا ایسار او دوست پینزم خی که دا محبوب گاواندیانو سر بمینه که مخی خوی که محبوب سر بددان نزیات امینه که اس سوائی گاوندیان اس لقد امرو علی الدیار دیار لیلا لقد امرو علی الدیار دیار لیلا اقبل ذل جدار و ذل جدار دلیلا پکور پکر دیده مکلبا می اغدی والخلو کل دغا لقد امر على الديار ديار ليلى
اقبل ذا الجدار وذا الجدار وما حب الديار شغفنا قلبي دي كورونو ميلنا دي سيريكلي ودي والبا نسكوما وما حب الحب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار ويجي كده نو دي بيوقف ندي خربشي دا مجنون دا دنم قيسو غوري ذبا دا ليلى دا كسوس بيخ كولا ولا ويدا ليلى نظر بلا جيدا ليدي تاسو ما شيقان يا عاشق دارو دي تا عاشق وي نو سو يا رسول الله دل تک دے امام بخاری غار است دے کہ دا محبوب گا وانڈیا نو سرا درو دیوار سرا مینا کوا تے مخ کے سرا مناسبت حب الانصار الے کہ سوال کا کہ دا مہاجرین والے پرے خاوت دعا خبر دی یا خود مہاجرین مناقب معلوم اگی خلوم بھی مومنین دی اگی خود پیغمبر علیہ السلام سرا ہجرت کرے دے وطن پرے خے اگی خو مور و پلار رونا پری خیری اگی خو پا مکہ کی دیر لوائی ازیے او تکلیفو نا برداشت کردی نو اگا خو معلوم معلومو نو زکی اغازی کرنا کلا او دویم اسو ایما دویم دا چه انسوارو دا پیغمبر نصرت اوکا سرد دی چه دا پیغمبر دا قوم ندی نو چه کم مهاجرین وی نصرت کردی دی و دا پیغمبر دا قوم ندی نو پا طریق اولاد اگی محبت ایمان دی سو وجہ میں ہوئی دعا دعا کمے کمے یاو دا مہاجرین فضائل معلوم ہو او کارا خبر ہے چھے وطن پری خود او تکلیفوں نے برداشت کرد اگا معلوم ہو دویم میں سو ہوئی چھے انسوار و نصرت او کو او سرد دے کہ دا پیغمبر دا پلار دا نصب قوم ندے دا پلار دا نصب نو مہاجرین خوئی دا پلار دا نصب قوم دے اگی پا طریقے اولا حب علامت الایمان دا خلاص اچوام نو علامه ده ایمان حب الانصار محبت ده انصار و ده حالا که حب پیجنه محبت و توی مینه و توی ای یو نکتر توی حب محبت توی مینه توی یو انسان ده زلنه خوخولو توی ده زلنه ده یو انسان خوخولو خدا حی بی نمی ولی کے خود حی پا مخارجو کے حروف حلقیہو کے او بی پا مخارجو کے کم دیکھے دا شفوی دا نو یو حرف دا حلق نواغش دا منتحہ دا مخارجو نا او بل حرف کم دے نواغش تو دا مبدی دا مخارجو نا چھے بہا دا نو نانور پا کیمینس کی ٹول دارے لیکن دو یو سر نا او بل سر نا نو حب دا کہ دا یو سر نا دیونی سے ترخ پو پورے با مینہ کے دا سے حرفونے والے اختیار کر چی یو کم دینے دے لکا مبدا اوبل انتہا دا نور پکی میں اس کی رالل کر نور رالل پیر کے دو ازداد ذکر شو یو طرف نو بل طرف نا علاکہ یو سڑی وی وی دا خیبر نوال کراچے پوری بارانو شو وی دکھا نا نو ٹول پکی رالل کرنے لے نو حی او بے یو سر بل منتہا ٹول رالل نو مینہ چے کے مینہ دیتا وی یہ دا سر نوال کم دے پوری بہت سر بیا محمد کے در کو پوری پورا محبت پکے دور پسے شاہ دیتا حب وائی دا میں دا لفظ یو خارجی نکتہ درتا ہوئے او انسوار دا اس پا دیکھے اگر اخبر زلی دری خبری دی یاو کلام دراویانو شرح دا حدیث مسائل مستنبتا او غرض دے امام بخاری رحمت اللہ علیہ دے امام بخاری رحمت اللہ علیہ غرض دا ضروری دے گوری دا با مؤرد ہے کہ وائیو غرض دے امام بخاری رحمت اللہ علیہ خواہ نو غرض دے امام بخاری رحمت اللہ علیہ رد دے پا مرجع او باندے مرجع اسوی دعات فیدہ نرسل امام بخاری ورد اسوی چھے دعات فیدہ سکی در رسول اللہ مبارک گاوانڈیانو سرمین دے ایمان نخدا دا پا دعاتو کہ اگر دعات تے چھے مینہ دا چا دا مخدا دا پیغمبر نو چھے پیغمبر سرمینہو کسے دا غد دین سرمین او کسیب نیکو سرمین او کسیب نو دا با علامہ دا ایمان بھی حکم نہیں نو تب توعات فیدہ نرسی دا حب الانسوار توعات تے علامہ دا ایمان شوا رت و مرجع او شو ابو الولید مخکم تیر شوید دلتا کی بیام راغی ابو الولید اشام ابن عبد الملک دے نم دے خوا ابو الولید محشید لیکلے دے او شعیب دا مراد
شعیب مخکې تیر شوی دی، شعیب ابن ابي حمزه مخکې لاړ شوه، شعیب دی که نه که څوک نه، شعبه دی، شعبه ابن الحجاج. قال اخبرني عبد الله ابن عبد الله ابن جبر، دا مشهور تابعي دی، مشهور تابعي دی، ښه ابن جبر، ابن جبر باندې مشهور دی. کله وي حدثني ابن جبر، دا جبري نیکه دی. قال سمعت انس بن مالك، بس دا خود امام بخاري رحمه الله عليه رباعي سند دي، ابو الوليد يو شعبه دويم، عبد الله دريم، او انس سالور. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال آية الايمان حب الانصار، نخد ايمان محبت انصار سرده انصار. تاسو تماويدو كي يادي ما جمع دا ناسور، يادا ناسور دا ودلتا تي دا جمع مانا ناخلما، دلتا تي مراد اغا قوم خلما سکان د مدینه. ما تاسو ته ویل چې دا دوه قبیلې وې، اوس او خزرج، او د عمرونو نه یو بل سره روانې وې. وکنتم علی شفا حفرة من النار فانقذهم منها، چې حضور پاک راغی الله ټول لوڼه کړ. داسې سخت دشمنۍ وې، بلا خلک یې د یو بل نه وجلې. نو دې ته به مخکې ابن قیله وې، او ما ویلو که ستاسو یادی مې دا د یمن نه راغلی، یمن کې چې کوم وخت کې هغه سیلاب راغی، صورت سبا کې ذکر دی. نو دوی هجرت وکړه، نو دا مدینه منوره کې یهودیانو سیدل، نو دې هجرت وکړه دې مدینې منورې ته، نو دا انصار د هغوی بچی دي. او کاکاجي که ستاسو خیالي نو ما در ته دام ویلې وګنی ویلې، اوس یې واوره چې انصار نوم ورته چا ایښودی دی. الله پاک پخپله په قرآن شریف کې والذین آوو ونسورو، والذین آوو ونسورو، نو ګوره دغې نه معلومه شوه انصار دا زبردست نوم دی چې د پیغمبر مبارک نصرت یې کړی. نو دا انصار اوس لقب شو د سکان المدینه، نو چې جمع ته نسبت پکې اوس کېږي، ښه لکه مدائنی انصاری ویلی شي. و آیة النفاق او نهه د نفاق، چې دا بغض الانصار د نفاق معنا مې درته کړی وکړه ستاسو یادی. نفاق څه ته ویلی کېږي؟ لکه اظهار د ایمان باللسان او کفر فی القلب، چې په زړه کې کفري او په ژبه باندې صرف ایمان ظاهر کې. آیة النفاق بغض الانصار. نو مقه سوال واپس کومه چې دا مهاجرین یې ولې ذکر نه کړل؟ د هغې محبت هم د ایمان نښه ده. نو دو وجه مې ذکر کړه، یاد لري شوه؟ یو دا چې د هغې منقبت معلومو، او دویم مې څه چې انصار سره دی نه چې د پیغمبر ذاتي نسبي رشته داران نه دي، ماماخیلي دي، نسبی ذاتی نه دي، او دا غیر محبت ته نه خاصو د ایمان شوا. نو کاکاجی دا د مهاجرین هو په طریقې ولا شوا. اوس برا شو آیة النفاق بغض الانصار، چې انصار سره بغض کوي دا منافق دی. ها مولانا سے په دې یو غټ اعتراض واره دی، غټ اعتراض چې دا خو د بعد صحابه و. لکه زه به مثال در کما چې تاسو به پیش په د حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ د حضرت علی رضی الله عنہ په میانس کې مرکه شوید، بلا جنگونه شوید، او د سیفین په مقام خو یو ډیره درنه جګړه شوید را روانې دا قصې. نو نیم انصار یو خو نیم بل خو، نیم مهاجر یو خو نیم بل خو، نو چې هر کله یو بل سره قتل و قتال دوی کوي، نو دا بغض نه شو؟ اوس بس کو یو دویم دا چې دا انصارو سره بغض دا د نفاق نښه ده، یعنی نفاق نه ایمان نه سړی ووته او منافق شو. دا خو د خوارجو دلیل، ځکه انصارو سره بغض خو ګناه کبیره ده، او مرتکب د کبیرې کافر کېدل د چا عقیده ده؟ وایا د خوارجو، زمون خو نه ده. نو دوی اعتراض شو پی، نو در دوالو جواب ده در کوم چې ته به پیش در اون بی جواب وارا. در حقیقت قتل و قتال لازم نه ر چې یو بل سره بغض لري، هغه یو اجتهادي غلطي وه. ډیر اختصار سره درته ویم، تفصیل به وروسته راځي. اختصار دا دی چې حضرت عثمان رضی الله عنه کله شهید کو، او علی صاحب ته ویل ته به اوس بادشاہ کېږې، نو علی صاحب بادشاہی نه قبلوله. نو درې ورځې الټیمیټم یې ورکړ، وایي که درې ورځې کې دننه تا بادشاہی قبوله نه کړه نو تا مو وجنو. باغیانو په مدینه مضبوطه قبضه وه، نو علی صاحب سره خلکو بیعت وکړ، او علی صاحب په دې وجه کوفې ته لاړ چې په مدینه منوره د باغیانو غلبه وه. حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ د شام گورنرو، د شام وی د حال په مینس کې درې طالبان دي چې روزانه خان دي، زمونږ توجه خرابوي. نو یاره دا خو ماشومان نه دي که نه لوی سړي دي، چې دې خان دي نو مجلس ته مصطفوي
در رسول الله مبارک دا حدیث و مجلس کی خندا خوزوی ما بخپل ایمان دی ویریگن مکوی خبا چه خاند ایمان مرگر و توجهم خرابیگی او دا احادیث دل بگ دا گیم بیان کم تاسو دی وقتی خانده مضبوط توبه و باسه دا خدای پانی مضبوط توبه ایمان مسلب نش دا حدیث و پا مجلس کی استهزا کولی و بل سر او دا حدیث و مجلس کی خانده دا غطا بیادا بیده گوار غطا بیادا بیده بلکه زیم کچه دا عمل کری نو لگا صدقم رستو که توبه و باسه یو دو رکات سوالات توبه مو که خواه پام کوئے برباد نشی خواہ الحاصل سمیوے معاویہ رضی اللہ عنہ پا شام گورنر او دا عثمان رضی اللہ عنہ او دا حضرت عثمان او معاویہ سے پٹول بنو میئے دی حضرت عثمان حضرت معاویہ سے حضرت علی سے ابتا خطر رو لے و تیوے چتا دا عثمان رضی اللہ عنہ قصاص وان زد تابین حضرت علی سے پدی قدرت نہ لرکی دا حضرت عثمان قصاص ہوئی اگر وطویت تمال موقع راک یو مناسب موقع زا گورم چی اگر موقع زا پیدا کم نو زب اخلاب دے وقتی نشم اغشتے زکا مدینہ بانی طول دا باغیانو قبضہ دے او چی علی سے کوفیت لار دا سپیرہ و سر علت کوفیت ہم لار او دا دیر الوی منصوبہ وا دا حضرت عمر زمانہ کی دا منصوبہ دی شروع کرے وا بلکہ دا حضرت ابو بکر صدیق زمانہ کی عبداللہ ابن سبا یہودی دا منصوبہ شروع کرے وا دا حضرت ابو بکر صدیق و عمر مضبوط و تکلون و انڈرگرونڈ دے کار کرو اور دا عثمان رضی اللہ زمانہ کی اگر صابر ہو اگر بڑے زور زور چاہ سنا نہ کہو نو میدان تر ہوا تر نو اصل کے معاویہ سے اگر پشام کے وقت اگر پتہ نہ ہو اگر بھی چھتا دا عثمان غند خلیفہ قصاص نشے اغشتے نو تا دا خلافت اہلیت نہ لرے تب دا بلچہ سا قصاص والے کے دیو امیر المومنین او دا پیغمبر مبارک دا خلیفہ قصاص نشے اغشتے چی اگر دا سے خلیفہ رہے چی دا پیغمبر مبارک دولون ہم پی وعدہ وے یا وفات شو بلے مر او ایک دریم او ایک دریم مولا ورکم او مبشر بالجنت او ظلمن شہیدم شو علی صاحب وطوی چی گورت پا شام کی تدید لنے خبر حالاتو زدی وقت کی نشم اغشتے نشم حتیٰ کہ چی حضرت علی صاحب پا کوفہ کے او جامع مسجد کے تقریر کہو دا معاویہ صاحب استاز رہا ہو رہا دا معاویہ صاحب استاز رہا گے نو پا استاز چرا گے نو خلقو تا پتاو لگے دا چی دا دا شام دے پی جندے ہیں نو خط ورک علی صاحب لہا نو علی صاحب خط سنبال کے جیب کے وہاں چاو نو خلق پاس دلوی سی لکلی دیو آیا دا استاز خود شام رہا گلے وینا دا سبیا پا پی خبری کھو وینا شام پا مونگتا ہوا آیا وی لکلی دی کہ دا عثمان قصاص والا زد تابع نو دا سروس بیعت کو جمعات کے جس سمر پا زرگون و خلق ناس تو ٹول پاس دل وی نحنو قاتل و عثمان منگو جل نو علی سے قاسد تاوی دین چانا قصاص والا چانا والا نو علی سے پا دے سوچ کے وچے زبا قصاص اخلم خوچے لک سبر ہوکا اس کو مات جنجال جوڑی قتال بین المسلمین جوڑے گی مسلمانان دی باغیان سرو جنگ امداخو پڑولا مدینہ قبضر از کوفت لو لڑا کرا سو او دوی دا تقریبا دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانہ کے او دا عثمان رضی اللہ عنہ زمانہ کے دا اتلس شل کا لدوی زبردست کار کڑے وانڈر گراؤن دیر زبردست کار کرے او حضرت معاویہ سے پدلتا نو پشام کیو ناغوی چے قصاص آسان دے زدر زم لخکا در والا ماتے پرے دا دا یو اجتحادی غلطی باہر کے دا صفین پا مقام کے اولویا مارا کشوے دا واقعی با دا تویم خود تاسو دلتا چٹ منا لے گی باغی کی بلا خلق ملشو تاریخ الخلفاء کے سیوتی لکلی دی کہ 70,000 خلق پا کی جانبینو نمرا دی او ظاہر خبر دا کہ دلتا دا علی صاحب سر منسوار دی معاویہ صاحب سر منسوار نما اوچ یو بل سر بغض نشتا قتال کے لازم نہ رچ یو بل سر بغزوی قتال د نور وجو نام کی دیش لکه مثلا تا زمانه کتاب لاندې کړی دی او زه در لم دا کتاب در نو واپس اخلم کرا کما دا خپل کتاب او ته ما ته صبر وکړ او میاش پسې در کوم زم اوس یې راکا نو دا خو د کتاب متعلق جن شو دا خو لازم نه رچ زما سره پزله کتاب سره بغز دی یا د دوه ورونو چې یو بل سره په میراث جګړې نو خدا غمال په وجه جګړې بغز خونی بغز ولینی که دریم ګړې راغی دواړه ورونه وته یو
مثال در کوم خیر هرقل راغی او د حضرت علی باز علاقې یعنی ول کوشش وکړه. هرقل دا سوچو چیرې د دوی اسم جنگ دی یو بل سره نو راشه دا باز علاقې به ونیسم د فارس. نو چې راغی لښکر یې راوستې او د علي صاحب باز علاقې یې نیولې نو معاویه صاحب ورته خط ولیږه معاویه صاحب هرقل ته او دومره سخت خط یې ورته ولیکو یا کلب ابن الکلب سپی د سپی بچیا ترالې او تا د علي صاحب زما او زما د رور نه زما او زما د رور د جنگ نه ناجیز پیدا خی خط در لیږم فوراً وزره د علاقې را او که اونه وتې نو انا و ابن عم لی علیون زاو زما د ترز وی علی مون یو ځای کیږو در باندې حمله کو ور پته ولګی دا کنه چې که یو بل سره بغض وی یو داسې ولې کو اصل سیز د حضرت عثمان هغه دا مطلب و چې د قصاص لپاره مخصوص وخت ګورم دلته نشم کولی او هغه وی چې نه ته قصاص نشې اخیستې ته اهل نه نو دا لازمه نه ده چې یو بل سره د قتال وي نو سبب د څه دی وی هلکه د بغض یو بل سره دا یو جواب د ټولو نه خشته خپل جواب درکم چې مسله درته حل شي ادا چې دلته کې د انصارو آیت الایمان حب الانصار سره یو قید لګوم من حیث انه انصار من حیث چې انصارو سره مینه په دې جهت کې چې دا انصار دی د پیغمبر نصرت یې کړې دی او د پیغمبر سره مینه شو نو حب آیت الایمان شو او که انصارو سره په دې نسبت بغض کې چې دا انصار ولی دی دی دا پیغمبر نصرت ولی کرده ده وایا نو دا خو کفر ده دا خو دا معتزله دا خوارجو دلیل نده ایلا که پویگه دا گناه کبیره نده که نسی چیشو علاکا کفر ده چی انصارو سر پا دی نسبت تبغس که چی دی ولی دا پیغمبر نصرت کرده ولی پیغمبر لٹی کانا ور کرده دا پیغمبر مرگرتی ولی کرده دا نو دا بیا گناه کبیره نشو ویسا چیشو علاکا کفر شو خیر و خلاص اس کا دا معاویہ و دا علی سے بیو بل سر جنگو نشی بھی دی پا دی حیثو کہ دا انسواری زکا و سر جنگ کو ایلا کہ وایا کہنا پا دی نسبت چا انسواری زکا جنگ کو نا پس نسبت باندے وایا اسا پا دی نسبت اگر دا قصاص مسئلہ باندے وایا نو الحاصل دلتا کسی شو و آیت النفاق سمیوے بغض الانسوار من حیث انہم انصارن کہ پدی حیثیت کی دا ولی انصار دی نصرت کرے او کافر شو دا خوصی چی چوالا کا کافر شو کہ یو بل سر جنگو نمرا غلی دی نو پدی نحبت نا کہ تا سر جنگ زکا کم چی پیغمبر دوسرت دی ولی کرے یا لکا پوئی گئے کنا او دا بل دا سر جنگ کم او پدی نسبت کم چی دا پیغمبر نصرت ولی کرے دی دا وجہ نا وجہ بلا وا اگر قصاص تا عثمان پا میاس کیو پکے خلاص شوا نو دا کل جواب شو نو نخ دا ایمان حب الانسوار دی من حیث انہم انسوارو دا چا سر امین شو دا پیغمبر سر دا پیغمبر نصرت دیکھ او نخ دا نفاق سر چیو نفاق اعتقادی والا عملی ما خلا دا نفاق اقسام را روان دیلی بلا سپکی بغض الانصار من حیث انہم انسوارو کہ پا دے حیثیت دی و سر بغض اوکا دی ولی دا پیغمبر نصرت کو ولی انسوار دی دا خو کفر دی دا خو کفر دی نو دا زمونږ هم دلیل شو بس دا حدیث یو څو خبرې معلومې شوې یو خدا چې په مرجع اورث شو چې دا یو طاعت دی حب الانصار او د ایمان نښه ده او بغل الانصار یو ګناه ده او د نفاق نښه ده نو ته څنګه وایې چې طاعت فایده نه ورکوي او ګناه معصیت ضرر نه ورکوي دا داسې معصیت دی چې سړی کافر کوي د انصار او بغل یو خو په هغوی رد شو او دویمه څه خبره شو مولانا صاحب سر ته لاړ شه په مرجع اورث شو دویم سر تلال شا یو دو خصلتون را تشماری سو دو یو خصلت دا ایمان دی یو دا کفر دی امور الایمان او بل سو ترغیب در کئی که محبت او کا او بغض مکوا او بل خبر ما ولا کنا که پا پینزو که حسر نشت یو پا که حب الانسوار را غی او مقا خبر پا که واپس را لی مسائل معلوم شو خوا ترغیب ور کئی که انسوار سر محبت او کام او بل ترغیب در کئی که بغض سره مکوا بل دیسه معلومه شوا که سوک انصار سره مینه که من حیث الله من انصار دا مسلمان دی دا پیغمبر سره مینه ده او چې سوک انصار سره بغض که من حیث انصار دا کافر دی زو سر پسیشا
باب قوله قال حدثنا ابو اليمان قال حدثنا شعيب بن علي قال اخبرنا ابو ادريس عن ابراهيم عبد الله ان عبادة المستعيذ رضي الله تعالى عنه وعنه وكان شهيد بدرا وهو احد النقباء ليله اخرت ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحوله عصابه من اخباره بايعوني على الا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تقتلوا ولا تقتلوا ولا تسرقوا ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا اولادكم ولا تاكلوا بهتانهم بهتانهم تكفرونكم بين ايديكم وارجلكم وارجلكم ولا تعصوا في معروف ولا تعصوا ولا تعصوا في معروف فمن وفى منكم فاجره على الله ومن اساء من ذلك شيء فعوقب في الدنيا فهو كفاره له ومن اساء من ذلك شيء ثم ستره الله فهو الى الله ان شاء عفى عنه وان شاء عقبه فما يعلم على ذلك خسر بابون ما تاسو تمخ کې وی چې کله به امام بخاری رحمت الله علیه باب ورو ترجمۃ الباب ذکر نه کی دا یو سو وجې دی والے بعض علما وی وینسیان راغلی دی امام بخاری نه کمزوري وجې بعض وی چې کم د امام بخاری وراق دی چې دلته فیربری دی هغه ته لیکلې دی وی دا غنه غلطی راغلی دا غنه نسیان راغلی دی دم درست نه ده بعض حضرات وی چې دا د مخکې باب فصل دی ټیک شو خبر ولې ځکه مخکې د انسوارو ذکر راغی او دلته کې رسول الله مبارک د انسوارو ذکر کوي وهو احد النقبا سره دلته هم د انسوارو ذکر کوي بلکې دا به وی د انسوارو ته انسوار ولې وی وجه به هم ذکر کوي بلکہ دا بوئی کہ دا انسوار و محبت دا ایمان نہ خوالی دا دری خبری بوکی مناسبت سچو کہ دل تر انسوار و بیان کن دو ام سوئی علا دو ام دا کہ انسوار و تولی وئی او دری ام سو کہ دا حب و سر ولی نخد ایمان دا نو دیا دا مخی با فصل شو سلورم خبرہ تشحیز الازغان تش تیشی شن ہا یہ زال ہا یہ زال تشحیز الاذہان امام بخاری ستا دا ذہن تیزی گوری دا ہر ترجمۃ الباب مسئلہ مستنبتہ دا حدیث نہ دا حدیث نہ مسئلہ مستنبتہ کی ترجمۃ الباب یو کر دے نو دل تستا دا ذہن تیزی گوری کہ تاکہ مادر استنباط پیدا شوی دا کنر پیدا شوی ذکر نتم دا حدیث یو مسئلہ مستنبتہ کا او دا آغا ترجمۃ الباب وګرځوا د شابه یو ترجمۃ مستنبته کا او ترجمۃ الباب وګرځوا ترجمۃ الباب عموما مسله مستنبته د چانا د حدیث نا فقه البخاری فی تراجمه یو معنی دا ده چې په تراجمو کې مسائل مستنبته ذکر کړي نو دلته امام بخاری به معنی دې ذکر کړي استاد ذهن تیزی ګورم کته د حدیث نه مساله مستنبط کولی شو ترجمه الباب یې ګرځول شو کنه نو مونږ وایو اوس نه څه گزارم کړی دا مونږ بوله رو باسو غسو باب البيعة على امور الايمان سمې وې باب البيعة على امور الايمان یا باب البيعة على خصال الايمان یا بلم ویل شي باب التوثيق على امور الايمان دا بلا وجه شو پینزم وجه سرا پینزم دا پارا تعمیم دا فیده ترجمه طلباب ولی نروڑی تعمیم دا فیده سدا گورا که امام بخاری رحمت اللہ علیہ ترجمه طلباب ذکر کولی یو بے ذکر کردی یو مسئلہ بے مستنبت کردی وا ابا ترجمه طلباب او چی پخ پلے رو نلو ممتاسو تے پریخاو دا یو مولا با یو مسئلہ رو باس ابا وی بابو سشی دے باب البیعة على امور الايمان بل ملاب بل روباسي بل شيخ بل روباسي بل شيخ بل روباسي نو فائده ريرش وكنا تعميم ده فائده كما بخاري ذكر كولا خو يو ترجمه الباب ذكر كليو او چه پخپل ذکر نہ کلو مونته پر خودا مونتا نو يو شيخ بيو مساله مستنبته کی ترجمه الباب بكي بل شيخ بل مساله مستنبته کی ترجمه الباب بكي بل شيخ بلا مسئلہ مستنبت کی ترجمۃ الباب و تعمیم دا فیدی بشی نو پینز خبری میں اکرسو یا دا امام بخاری نسیان را غلی دی
خبره مې ختمه کړه. یا د شاګرد نه وراق نه چې کوم فیربري دی نسیان راغلی دی دا مې خطا کړه. دریم څه د مخکې به فصل دی. څنګه فصل دی؟ د انصوارو ذکر درته کوي د هغې وجه ښیي چې نصرت دوی دی وجه درته سمي ولې ورته انصوار وایي او دریم حب ورسره ولې کوي. فصل شو دریمه خبره. څلورمه خبره څه شوه؟ تشخیص د اذهانو. تاسو له ذهن تیزي ګوري چې ته مثلا مستنبت کولی شي ما درته دلته رونه ویستا تیر وباسه. او پنځم مې څه وویې؟ تعمیم د فائدې. نور پې ته پوه شوې. خلاصه شوه خبره. اوس به راشو مولانا صاحب څه شی دی لکه څه مې وې بابا اوس به خپلو نو ګوره مولانا صاحب اوس مناسبت د کتاب الایمان سره واضحه شو. ځکه ما څه ترجمه طلباب کې خو ده باب البيعة على امور الايمان ایمان سره مناسبت مخکې باب سره مناسبت ډېر واضحه دی ځکه د انصوارو ذکر دی او غرض یې معلوم کا. او مکه خبرې دي کم عد کوي د امور د ایمان څه مې وې؟ عد کوي د شعبو د خصالو د امورو د متعلقاتو د ایمان یاو. دویم ترغیب د دې خصلتونو در کوي سوچو دوه شو. او دریم مې څه ویلي وو چې حصر په خمسو کې نشتا. حصر په خمسو کې هغه اهم یا اشهر یا اجناس عالیه ذکر کړي نورم شتا. او څلورم رد په چا باندې شو؟ او یوازې مرجئنا دلته به په خوارجو باندې مرد راشي. یوازې په مرجئو نه دلته به په مرجئو مرد راشي او په خوارجو معتزله او دواړو کې څوک دونه وایي چې لکه دا خوارج جوړ دا معتزله پکې خراب دا مرجئه خراب یا نور جوړ ښه دي. نه په مرجئو مرد شو په معتزله او خوارجو مرد شو. دا څلور غرضونه شو. اوس ځو ابوالیمان حکم ابن نافع یو ځل نه او بار بار تیر شو. حکم ابن نافع بار بار تیریږي او ډیر لوی محدث دی او د ټولو صحاحو استاذ دی یوازې رد استاذ نه دی. ورپسې دا شعیب ابن ابی حمزه تیریږي زهرم تیریږي. قال اخبرنا ابو ادریس عائز الله ابن عبد الله. دا عائز الله ګورې د ده نوم دی ښه دا لقب نه دی دا لده نوم دی عائز الله ابو ادریسی کنیه ده او مشهور تابعی دی او د ټولو صحاحو راوی دی. ان عباده ابن صامت رضی الله عنه دا انصاری دی مشهور صحابی دی او انصاری دی. وکانا شهید بدرن او د بدر کې شرکت کړی دی. دا ته معلومه چې دا بدری دی. وهو د صفتونه خیدتا یو خو عباده بدری دی او دویم احد النقبا یو د مشرانو د قوم نه دی په لیلة العقبا. بس مولانا صاحب دا قسم در تکړې ده خو بیا هم در تکوما. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د مکې د مشرکانو د ایمان نه مایوسه شو کنه نو د حج پر ورځو کې به په دې مسافرو ګرځېد. د حج له خو د بار وطن نه خلق راځي نو هغې له به یې د ایمان دعوت ورکوم. او د مشرکانو دی وې چې که چېرته پیغمبر مبارک د بهر خلکو له دعوت ورکړي او بهر خلک به مسلمانان چې موږ لوی غم جوړیږي. څه غم جوړیږي؟ سبا به بیا بار ته لاړ شي قوم به مرګري چې به موږ به حملې کوي. نو هغوی وفدونه جوړ کړي وایي په لارو کې کښېنې چې کم خلک حج له راځي په لارو پې یوی چې زمونږ یو هلک دی او هغه ډېر لوی جادوګر دی او کاهن دی او زمونږ په قوم کې د پلار او د زوی او د ښځې او د خاون منځ کې لوی اختلافات جوړ کړي دي. ورې که د هغه خبره اسم ستاسو غوږ ته پرېوته لوی دشمنو کې به پرېوځي. نو خلک داسې به وو چې غوږونو کې به ټوکړې او مالوچونه منډل چې د خبره چې ته اواز زمونږ غوږ له رانه وړي. نو د مدینې منورې شپږ کسان راغلي وو لسم د نبوت او لسم. نو په مینا کې یو غونډی وه عقبه غونډی ته وایي د هغې شاته رسول الله مبارک اغیل او دا عقبه کم ځای اوس نشته اوس حکومت هغه روانه کړې ده ځای فراخه کړې ده. نو د هغې شاته چې کم ځای پیغمبر مبارک سره دې خلکو بیعت کړی نو هلته ترکیانو یو جومات جوړ کړی دی زیان رنګ یې ورکړی رکوټې شان جومات دی. نو خلک وایي دا جومات په غر کې پټ و اوس راښکاره شو. غر کې پټ نو د غر شاته و. نو چې غر یې اونړه نو جومات راښکاره شو. او چې کم غټ شیطان وته د عوام و جمرۃ العقبه هغې نه چې لږ را مخکې شنو چې قبلې ته مخکې نو ښي طرف ته دا ځای دی د غونډۍ شاته.
نو شپک کسان د مدینې وو، نو حضور پاک هغوی ته یو خبره درته کوم، ځان لی کړل او د ایمان دعوت یې ورکړ، نو الله هغه مسلمانان کړل. دا لسم د نبوت نو ورته وې خلک یو لسم یادې خو ګرې دا لسم دی ښه. نو حضور پاک ورته وفرمایل وی وزاک مه کوې، د مکې خلک مې دشمنان دي، زه مدینې ته هلته د دعوت چلوې او کاله نور ملګري راولې. نو کاله یو لسم نبوت کې هغوی دولس کسان رالل، څه پکې زاړو او څه پکې نوي هم اقا ځای ورسره نیټه کړې روز ارسه. نو حضور پاک په هغه ټیم په هغه روز هغه ځای ته ورغې، نو دعوت یې ورکړ، نو خدای پاک هغه مسلمان ران کړ. ورته وی کار کوې او ځان سره نور راولې. نو په بل کال اویا یا دوه اویا کسان رالل، اویا یا دوه اویا. نو حضور پاک ولا دعوت ورکو دا دولسم د نبوت، نو هم خدای پاک ټول مسلمانان. نو هغوی دقې وخت کې حضور پاک له هجرت دعوت ورکو، وی صاحب زموږ وطن ته راشه، دلته تا ته ملګرو ته تکلیف دی، او که مدینې ته رالې نو ګورې خلک دړادړ اسلام راوړي او مسلمانېږي، نو محفوظ بشي. نو حضرت عباس دې وخت کې مسلمان و خو پټ، بلکې بعض علما ویلا مسلمان شوی. نو هغه ورته وی د انصارو ته وی تاسو خو زما دارواره بوزه په موقع موجود، خو دلته د دې یو قوم شته، د هغه قوم په وجه له دشمن نه بچ دی، او تاسو یې بوزه. نو ګورې که دته څه نقصان ورسېد تپوس به ستاسو له د یو کسانو نه کوم. هغې ورته ته بېغمه اوسه، خو ته موږ ته پرېږده. نو رسول الله مبارک بیا صحابه ته وی چې د هجرت شروع کړي. نو صحابه مدینه منورې ته هجرت شروع کړي. دا ذلحجه وه، کومه میاشت وه؟ ذلحجه. نو د ذی قعدې نه هجرتونه شروع شي، د محرم نه ذی قعده محرم. نو په ربیع الاول کې ورپسې رسول الله مبارک ملا دا دیارلسم کال شروع شوی. لسم کې ړومبې، په دولسم کې دولسم د نبوت دویم، او په نه په یولسم کې دویم، په دولسم کې دریم. نو چې دولسم ختم شي محرم شروع شي کنه، ورپسې ربیع الاول. نو په دیارلسم کې رسول الله مبارک بیا لا. اوس دلته یو نقطه دلته خارجي واوره چې دا د مدینې خلق ولې دونه په ګڼ تعداد مسلمانې دل. در حقیقت په مدینه کې یهودیان اوسېدل، نو د یهودیانو او د اهل مدینه چې به کله جګړه راله نو دی به وی د یهودیانو وی د آخرې زمانې پیغمبر به راځي، مونږ به ملګرتیا کوو، تاسو به ډبو، او د آخرې زمانې صفتونه به ذکر کول د پیغمبر د یهودیانو. هغې خدا خیال و چې مونږ کې به راځي صفتونه به ذکر کول چې د آخر زمانې د پیغمبر دا صفت دا صفت دا صفت ظاهری باطنی دا ټول د انسوا د مدینې خلکو اورېدلي وو، او سو خدرج د یهودیانو. نو چې کله دوی پیغمبر مبارک ولیده او امقه خبرې وکړې کوم چې یهودیانو د آخر زمانې د پیغمبر په پیشنګویا کې ویلې، نو هغې وی دا خو مغه پیغمبر دی چې یهودیان یادی. نو چې هغې په ایمان راوړي راځی چې مونږ په مخ کې ایمان راوړو. یهودیانو متعلق الله قرآن شریف کې نه فرمایي وکانو من قبل یستفتحون علی الذین کفروا فلما جاءهم ما عرفوا کفروا به وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم یقینا یعرفونه کما یعرفون ابناءهم. نو ځکه انسوار دلادل مسلمانې دل. نو اوس به راشو مولانا صاحب چې دا عباده ابن صامد احد النقبا، نقبا جمع د نقیب ده، نقیب د قوم مشر ته وایي، اصل کې نقب سوري ته وایي، نقب سوري ته وایي. نو سوري چې بنده وباسي خو یو شی تلاش کوي کنه، هلکه سوري چې سړی وباسي څه دپاره وباسي؟ یو شی تلاش کوي، اوبه تلاش کوي، معدنیات تلاش کوي، یو شی تلاش کوي. نو سوري وباسي مولانا صاحب تاسو ته یو اعلان دی ادا چې دا کم طالبان د مدرسې دلته اوسیږي نو دلته روانې کوي، یا دلته سملی نو دا تختې بې ځایه کی، اوس دلته کې سملی نو تختې بې ځایه کی، نو د هغې ملګرو ځای بالکل رک کړی. او زمونږ اخیری سب والا غریبانانو ځای نشته روکېږه، دلته سملی تختې مخکې رستو کی او پکې خمه دیدار او غزیږي.
نو چې وغځېږي نو هلکه چې تاسو سملی سملی دلته خیر دی، خو مهرباني کوئ تختې په خپل ځای ږدی چې نورو ملګرو ته تکلیف نه کنه. نو کله کتابونه بې ځایه ږدی یاره څه نه غم در باندې شوی دی، کله کتابونه بې ځایه کوي نو طالبان شکایت کوي زمونږ کتابونه بې ځایه کوي، او کله تاسو پریوزه په یو ځای کې نو تختو له ډغرې ورکې نو چې سار له نور طالبان راشي نو هغې غریبانانو ځای بیا نه. نو تاسو مهرباني کوئ مولانا صاحب چې کوم